منیر جان و به ایمان به علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه نور را لونه خورې مازغه خراب یم لکه د خپل ګډ وډ ویښته خراب یم یو نوی نظم درته وایم نیازکه چې پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي ورونه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم یو ډېر دروند او د دې خاورې هغه انګریزي کې ورته وایي سسټینبل وایس هغه آواز چې هغه ډېر زیږ دی ډېر کلک دی ډېر مستقل مزاجه دی او ډېر ښه شعر تخلیق کو او د هغه دغه دوه شعرونه زما ژبې له رالو نو ما ته یې داسې خوند راکړو ډېر خلک ما ته وایي دا ستا شعرونه دي که نو موږ ورته بیا دا وضاحتونه کوو چې دا زما نه دي چې ژوند لکه زما کوه او هر چاته خندا کوه دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه زړه چې مینېږي نو ما سره سلا کوه ستا ارمان به سر نه خورې مورې ته دعا کوه ستاسو په احترام کې د بونیر د سردرو د نمیر هغه ګل چې دنګ دی جګ دی خر دی نر دی منیر بونیری صاحب دپاره ډېر احترام ډېره مینه ډېره مینه ډېر احترام ډېر محترم منیر بونیری صاحب لکه یې خاور وخوړه سر یې میږو وخوړو کارغه د باز پېښې کولې نو پیشو وخوړو اجل راغستی و د کلي لارې ونیوله زمری یوازې شو د لارو کوڅو سپو وخوړو بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه دغې دیر د خلکو دغې انتظامیې چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو خبرې چې شاکر صاحب وکړې بس دغه خبرې وې او زما خبرې به دومره مضبوطې نه چې تاسو ځان ته خاموشه کښېنوم او زما دغه خبرې واورئ شعرونه وایم شاکر صاحب نوی غزل مې لیکلی که د شاعرۍ د چوکاټ نه یا قافیې ګډې وډې وي نو چېرته غلط وم هلته به غلط یم نوی غزل مې لیکلی دی چې شیخ کېنولي دي په دم ترې نه مرض وباسي شیخ کېنولي دي په دم ترې نه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي د غلا هم میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي د غلا همتا ده د لوړ نه ورلګز وباسي میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي د غلا همتا ده د لوړ نه ورلګز وباسي او د پښتنو غیرت تر دغې حده منمه چې په سپق ځمکه د کمزوري رور نه ډز وباسي د پښتنو غیرت تر دغې حده منمه چې په سپق ځمکه د کمزوري رور نه ډز وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنګ پرست خو نه وي د دې وطن نه خلک خپې په دې غرض وباسي که خدای ته پاتې کولی او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریځ وباسي منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد شي مننه که خدای ته پاتې کولی او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریځ وباسي منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد شي په تنهایۍ کې چې هوا د ور نه درز وباسي دغه بل غزل درته وایم افسره چې لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی دی مرید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه واپسې د زړه د کوره وتی نشي په څلورو دیوالونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه و به ایمانه به علمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه
منیر جان و به ایمان بیل مانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه نیازک خانه نور را لونه خورې مازغه خراب یم نور را لونه خورې مازغه خراب یم لکه د خپل ګډ وډ ویښته خراب یم څه که نظر په ښایستونو غر کړم څه ګورې ستا د لاسه زړه خراب یم څه که نظر په ښایستونو غر کړم څه ګورې ستا د لاسه زړه خراب یم ما سره مه ګرځه چې سم پاتې شي ښه درته پته ده چې زه خراب یم ما سره مه ګرځه چې سم پاتې شي ښه درته پته ده چې زه خراب یم کیدای شي ستا د مرګ نه پس ښه شمه کیدای شي ستا تر ژوندانه خراب یم سپین په سور نور دا تور ویښته که د کلي کور غمونه مه که زه در سره یمه زړه ښه که مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یمه او نور دغه زاړه شعرونه چې شنه بنګړي شړنګ نه کوي وده دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي خوند په ورغوي کې ګل د اترنګ نه کوي ما ته چا ویلي چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چاننګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي صابر صاحب وایي دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري اوري څه همې غزل راوړی همې قصیده راوړی مخې ته ملګري شعرونه نه اوري او ما چې څومره شعرونه وي بس دغه ډېره مینه او ډېره مننه ډېره مننه کومه غمونه یې مه کوئ تا د محفل یاران رخصت کړو زه د کالج جینکۍ اوس راټولومه ټپه به هم کومه سندره به هم ویمه ملګري کښېنئ لالو به زموږ پاتې ده په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی دی او پلار به دې زما رشتې نه څنګه اوس انکار وکړي ما سره یو ځای په سیروزه کې پاتې شوی دی ډېر سوسه